الله پاک عقیدت من کړي او څوک چې قرآن نه لري کېږي نو قرآن پاک په خپل وایي من اعرض عن ذکري فإن له معیشة ضنکا چا چې زما د قرآن نه مخ واړو دا نه زندګي به لنډه ډنګې هغه سره به د دنیا ټول اسباب وي لیکن ژوند به یې خراب وي پریشانه به وي ونحشره يوم القيامة أعمى لقيامة ورد من الجرابات والنبي قال رب لما حشرتني أعمى ديوي يا الله ولد الجرابات وقد كنت بصيرا أو أمد الدنيا في دين ما تصدقين قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها ديوي الله جل جلاله فرمائے جما آیاتنا تا تراغل خطاب شاہ تغنول وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى نمون دیا پر رحمت ندیر کرد نظمانو دا کتاب برکتی کتاب دے عمل دور بلالی بیدی او علاج کول مفتن اڑول دا دی باعث دی پریشانی دی او باعث دی عذاب دی نو ننجو امت من عذاب نلگی او امت پریشان دے دی واحد و جزالت قرآن پاک خلقو پیخے نو اللہ جل جلالہ من رسول اللہ قرآن پاک عمل نشن کی اللہ پاک دی زمن زندگی قرآن سروا بستکی او اللہ پاک دی تاریخ دی دلویل و امدول ہوئی اللہ پاک دی ضرور پریشانے قتلی دی کتاب شند قرآن پاک منتوے دا ناس بکمان کی او دور خاندان الحمدللہ قرآن والے رشتہ داران قرآن والے منگل اللہ پاک راس تاریخ ابراہیم والے دور خاندان والے جو قرآن والے دے مدرسوں سرے کار دے دے قرآن سرے کار دے نو الحمدللہ دا سکلت منگا قرآن پاک ہوئی منگا قدیم لی اللہ پاک شکریہ دا کو یا اللہ آئیسے مشکلات ختم کی بیماری ختم کی یا اللہ دل عمر دراز ورکی دبشی عالمان کی اور الحمدللہ عالمان شکو انا اقبل بچی کو کسی اقلال ولاری مدا پڑی رفنولی او بچیوں دادی دکار والا بچی دادی نا اللہ پاک کی زمن کا بچیوں عالمان کی او ہماری سے قرآن پاک درس کی قرآن پاک بجود افری غرب تیخی جو منگا ددنا فی دواتیو او دا قرآن پاک منگا عزت و پاپل زندگی کی راولو اللہ نے مانا تھا سبولو در عمل توفیق راکی آمین بیان کرو مدیس